د لوړ زده کړو وزارت د روان کال د کانکور د ازموینې پایلې اعلان کړې. د لوړ زده کړو وزارت د معلوماتو له مخې د روان کال د کانکور په ازموینو کې 133,000 کسانو ګډون کړی و چې له هغې جملې څخه 940,438 کسان په دغه ازموینه کې نه دي بریالي شوي. د چارواکو په وینا د کانکور د کامیابۍ نمره 168 ده او هغو کسانو چې دا نمره نه ده پورته کړې هرو مرو به عالي او نیمه عالي تحصیلي موسسو ته جذب شي. له آزادو رسنیو څخه د ملاتړ ادارې یا نای د رسنیو پر وړاندې د حکومتي بنسټونو د فشارونو پر زیاتوالي اندېښنه وښوده. د دې بنسټ مسؤلین وایي که د رسنیو پر وړاندې د روان تاوتریخوالي مخه ونه نیول شي له 2014 کال وروسته به د رسنیو فعالیتونه له ستونزو سره مخامخ شي. د سیمه ییزو چارواکو لخوا پر رسنیو ناقانونه فشارونه د پیښې په ځای کې د خبریالانو وهل ټکول او په حکومت کې په خبري سرچینو د رسنیو نه لاسرسی د خبریالانو د مدافع بنسټونو له عمده اندېښنو بلل کیږي. د افغانستان د آزادو رسنیو د ملاتړ اداره نای په وروستیو دو میاشتو کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر زیاتوالي اندېښنه ښیي. د نای مسؤلین وایي سیمه ایزو چارواکو په دې وروستیو کې پر سیمه ایزو رسنیو فشارونه زیات کړي او د دغو رسنیو کارونه یې له ستونزو سره مخامخ کړي دي. آهسته آهسته با نزدیک شدن به سال 2014 هر والی و هر مقام حکومتی در صدد چنین اقداماتی برایند که این خود آسیب بزرگی در عرصه چرخش آزاد معلومات و اطلاع رسانی در افغانستان خواهد. د نای مسؤلین امدرزوی اوسنۍ ننګونې په افغانستان کې د رسنیو د راتلونکي په وړاندې ستر ګواښ دی چې مبارزې ته اړتیا لري. قطع نشرات یک رسانه یا متوقف کردن یک رسانه از صلاحیت های محاکم ذی صلاح است. نه والی، نه فرمانده پلیس، نه هیچ یک از وزرا و نه هم رئیس جمهور صلاحیت مسدود کردن رسانه ها را ندارند. و مغختل په دې اړه د اطلاعات او فرهنگ وزارت نظر هم واخلو خو څوک حاضر نشول چې خبری وکړي. دا اندېښنې په داسې حال کې مخې ته راځي چې په زابل کې د یوې سیمه ایزې راډیو خپرونې د دې امره د سیمه ایزو چارواکو لخوا بندې شوې چې د ولسي لاریون خبرې خپور کړی وو. د نوی د رسنیو د ملاتړ د ادارې لخوا د خبریالانو او رسنیو پر وړاندې د شته ګواښونو په اړوند رپورټ چې ومولیده. د خبرونو پیل کړکې ځپلي هیواد سوریه څخه. لویدیځ هیوادونه له سوریه سره د پوځي مرستو پر سر خبرې پیلوي. سرچینې وایي ټاکل شوې د جنګ ځپلې سوریې د کړکېچ په تړاو د خبرو دا پړاو د عربي ټولنې په ملګرتیا د راتلونکې دوشنبې په ورځ د ترکیې په پلازمینه کې پیل شي. د سرچینو له قوله په دې ناسته کې به د بشار الاسد سیاسي او پوځي مخالفین حضور ولري. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر اسد تر دې مخکې له اپوزیسیون ډلو سره د خبرو انکار کړی دی او د همدې لپاره به هیڅ حکومت سوري خواوې په دې ناسته کې حضور ونه لري. د روم څخه ترلاسه شوي رپورټونه وایي لویدیځ هیوادونه او عربي ټولنه په پام کې لري چې د سوریې له سیاسي اپوزیسیون سره د دوشنبې په ورځ په پلازمینه استانبول کې ناسته ولري. رپورټونه د اروپا د یوې ناڅرګندې ډیپلوماټیکې سرچینې په حواله وایي په دې ناسته کې به د بشار الاسد پر وړاندې له وسلوالو پاڅون کوونکو سره د پوځي مرستو او بشري ملاتړ په اړوند هر اړخیزه خبرې وشي. د دغې سرچینې په وینا په دې ناسته کې چې د ولسمشر وسلوال او سیاسي مخالفین پکې حضور لري نیغ په نیغه خبرې وشي. دا څرګندونې په داسې حال کې شوي دي چې په روم کې همدا اوس هم د عربي ټولنې لویدیځ هیوادونو او د سوریې حکومت وسلوالو او سیاسي مخالفینو استازو په سوریې کې د روان کړکېچ د پای ته رسولو لپاره د حل لارو موندلو پر سر په خبرو بوخت دي. سوریه مخالفینو ته د وسلو او مهماتو د ورکولو موضوع په داسې حال کې رامنځته کیږي چې تر دې مخکې سپینې ماڼۍ له سوریه سره یوازې د درملو او خوراکي توکو د رسولو ژمنه کړې وه او دا یې نه ویلي چې له سوریه مخالفینو سره به پوځي مرستې وکړي که نه. هاکرانو د شل هیوادونو پر دولتي کمپیوټرونو باندې بریدونه کړي دي. هاکرانو یا کمپیوټری غلو د شل هیوادو د حکومتي او خصوصي شرکتونو پر کمپیوټرونو باندې حملې پیل کړي او یو زیات زیان رسوونکي سافټویر یې هم لیږدولي دي. رپورټونه وایي دغو نامعلومو مجرمینو په بلجیم، ایرلند، پرتګال، اوکراین، رومانیا او چک جمهوریت کې په هدفمندانه ډول د دولتي کمپیوټرونو معلومات راټول کړي دي. د روسیې د امنیتي شرکت کاسپرسکای او بوداپست د پوهنتون کارپوهانو خبر ورکړی چې
سربیره پر دې د امریکا متحده ایالاتو د یوې صحي بیمي او هنګري د یوه تحقیقاتي مرکز پر کمپیوټرونو باندې هم حملې شوي دي. په تېرو اونیو کې څو وارې دغه ډول هاکري حملې شوي دي او په تکرار سره شک کېږي چې چین د هغو تر شا ولاړ دی. د خبرونو دوام. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونې چارواکي د ښاروالیو له لورې د محصول اخیستل یو ډول فساد بولي او وایي دا پیسې د دولت خزانې ته نه بلکې د زور لرونکو کسانو جیبونو ته ځي. د دوی په وینا که څه هم په وروستیو څو میاشتو کې له سوداګرو څخه د ښاري خدمتونو د محصول اخیستل منع اعلام شوي، خو وزیرانو شورا پریکړه کړې چې دا پیسې دې واخیستل شي. په همدې حال کې دوی خبرداری ورکوي چې سوداګر به کله هم د وزیرانو شورا د دې پریکړې پر بنسټ عمل ونه کړي او ناقانونه پیسې به هم ورنه کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي د عباد په لویو لارو کې د ښاروالیو لخوا د پیسو تر اخیستو وروسته د پرله پسې شکایتونو له مخې د اقتصاد عالي شورا دا پیسې اخیستل منع کړل او پریکړه یې وکړه چې وروسته تر دې د ښاروالیو د خدمتونو محصول 0.5% په ګمرکونو کې د وارداتي مالونو په محصول کې ورزیاتې شي. خو د سوداګرۍ او صنایعو د خونې مسؤلین وایي وزیرانو شورا په دې وروستیو کې پریکړه کړې چې د ښاروالیو د خدمتونو محصول باید د کابل په دروازو او ولایتونو کې واخیستل شي. دوی د وزیرانو شورا دا کار د فساد سرچینه بولي او وایي دا چاره به د بیو د لوړېدو او د سوداګرو د ناهیلي سبب شي. روزانه د ښار کابل خالی د ښار کابل دونی مزار موتر داخل میشه. شما دونی مزار موتر به 6000 ضرب بکنین دونیم لک 3 لک ډالر میشه در روز. ای 6 میلیون دلار واقعا د میشار مصرف میشن. همی 6 میلیون دلار دما واقعا به کیسه شاروالی میره به هیچ صورت. د ای اشخاص و افراد و زورور و قراداتی و تیکدار و غیره و غیره شریک است. د ده په وینا ډېر زور لرونکي په دې اخیستنو کې لاس لري او دوی به کله هم دا پیسې ورنه کړي. ما پولی حلاله میتیم به دولت خود میتیم مگر پولی نارواره نمیتیم. صدای خدا میکشیم اگر نشد ما مظلوم هستیم، ما ملت هستیم، مجبور هستیم. گناه به دست اوامر است، کسی که امیر مملکت است گناه به دست او است. و مغختل په دې اړه د وزیرانو شورا د دارالانشا نظر هم ولرو، خو له پرله پسې اړیکو سراسره بریالي نشو. د پلازمینې په ګډون د هېواد څو مهمو ښارونو د هوا د حالاتو اټکل به هم عادله شیرزی در وړاندې کړي. سلام تاسو معزز اولیدونکو ته اوس هم پامکړی د هوا د حالات وړاند وایني ته چې د سانتیګریډ په کچه اټکل شوي دي. په کابل کې به سبا بیا هم آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه تر ټیټی -1. هرات کې سبا آسمان ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه 9، ټیټی 1. مزار شریف کې هم آسمان ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه 14، ټیټی 6. او جلال آباد کې آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 18، ټیټی 6. په پای کې قندهار هم آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 13، ټیټی 15. لملتیا مو مننه، شپه مو په خیر. در یانا تلویزیون په خبری استودیو کې له خپل تحقیقي همکارانو له تاسو څخه په مننه د نجبې خبری ټولګه په همدې ځای پای ته رسولو. ملتیا منندویم. تر بیا په پاک الله سپارم. خوشحاله اوسئ.